مختار بابا شیرون را یاد شو او مننه کوم وړکی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک ترور مې کوم دی نه؟ اسلام خبرې کوم دی تعلیم. اسلام زنده آباد. اټلی کې خیر خیریت ته پښتانه خدي. الحمدلله شکر دې دل ټول خیر خیریت. وطن عزیز کې کوم ځای؟ د نوخار خټکی خجی سویل غواړي. ما چا صاحب را سره ناست یم، ډېره مننه کوم. کم صاحب ته حاجی صاحب ستاسو دامونه واورېدل، ډېره مننه کوم. خالق شاه شاکر صاحب دی، زموږ ډېر ښه شاعر دی. دشمنی زه چې کله مې کفایت شاه سره پروګرام وي نو ستا درېږ انتظار به کوم. خوشحاله اوسې، مننه. کتونکو کوم ملګری چې ټلیفون کوئ نو مهرباني وکئ مخکې په ذهن کې یو خبره جوړه کړئ چې زما ټلیفون میلاو شي نو زه به څه وایم. اووی شکالونه ما څخه داسې دي چې هغه ما وانغستل، دا دوره ساعت کې چې پله لاړم او دغه چې څوک راغی. السلام علیکم. شکر دے. سوک ترور میرا کم دینا کیسر دا کنڈی انسار کم دے کی دے دوبائی کی پختان خودی سویل غواړي پروګرام متعلق سویل غواړي که څه خبره پروګرام ترې څه ډالۍ راوړي. حاجی ہاں ہاں ڈیر ہاں ہاں ډېر ښه ډېر ښه. ډېره زیاته مننه کوم، د ښکلي غږ دې خوشحاله اوسې. مننه. کتونکو ریب الله استاد راغی او موږ سره سیتار نشته، دی ګنې نغمه به هم ترې اورېدلې وه. او ډېره مننه د ریب الله استاد کوم خلکو یې غوښتنې هم وکړې، خو شمس زیدوال راغلی دی زموږ جادوګر ملګری. نو شمس ته خواست کوم چې ما خواته راشي او کډه کوډه به ورته ښه وي. هغه خو غزل ووي، هغه زه به یو غزل ووایم.